هیواد ساتن غواړي بیا رغون غواړي لاس را وړ بارم ران پالن غواړي غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد غم د ځان د پکار پکار د غم د هیواد زخمی زخمی وجود خطر ملن غواړي زخمی زخمی وجود خطر The Jinan Mahatharam Wadi Sahib, the Tulu Uluswali, the Uluswaran, the Abniya Kumandanan, Olamai Kiran, Tulu Spinjur Masharan, Tulu Tawala Salaamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuhu. Mahatharam, Zmurda Sabar Hadab, Ujjalabad Walayata, په دې خاطر دی چې کوم جناب امیرالمؤمنین حفظه الله حکم کړی دی د مواد مخدرو د بندولو موږ غواړو چې تاسو سره هغه شریک کړو او تاسو ته هغه صورتحال ذکر کړو تاسو ښه خبر یاست چې امریکایانو یو خومبه خامخ جنګ و چې موږ تاسو سره وکړي ټانګ و تیاره وه بمبار و چاپه وه او نور هر څه چې دوی په وس و نظامي قوتو هغه استعمال کوي اوس رفسان کې یو بل غټ جنګ هم روان کړی و چې هغه زموږ د جامعې د فساد وه تاسې به په دې باندې ښه خبر یاست مطبوعات سره مو لیدلي چې تقریبا د 3.5 میلیونه په شاوخوا کې اوس مو معتادین په افغانستان کې درو موږ د دې معتادینو سره سروکار دی سره لاسو ګرېوان یو نو دا حقیقت دی چې د غونو معتادینو په افغانستان کې لرو دا سروې تقریبا په 2015 کې ملل متحد کړې ده موږ خپله تر اوسه پورې نه ده کړې خو البته د دوی سروې ده خو چې اوس موږ دا بې سرپنا معتادین چې هېڅ کورو ځایو نه لري ټول په سړکانو پر داسې ځایو کې ژوند کوي چې هلته د ژوند لپاره هېڅ اسانتیا نه وي څلوېښت زره معتادین په دې سږکال کې موږ اندازه کړې چې د بې سرپنا دي په دایو سره ښکال کې په کابل کې یوازې موږ تر شپږ زره تر اووه زره کسان بې سرپنا د پولیسو وختا و د سرای شمالي و د کمپني و د بعضې نورو ساحو سره راټول کړه یقینا په دې کې د شرم خبرې دي سړی ویلی نشي په دې کې د زنانو څه حالات و د ماشومانو څه حالات و نو دا بیخي چې هر څوک یې وویني بیا به دا فکر وکړي چې یار زه دا کښت کوم د دې هغه اصلي عامل به زه یم د دغه خلکو چې دغسې ژوند دی د دې په ګناه او په عذاب زه شریک یم بیا به دوی خپله دا تاسو ته فیصله کوي چې یاره زه به تر دې کار نور تېرېږم ځکه د دې ضرر بل چا ته نه دی رسېدلی د دې ضرر زما خپل ولس ته رسېدلی دی د دې تکلیف زما خپل ولس ته رسېدلی دی په دې شېبه زما خپل زوی او خپل بچی تباه او برباد کړی دی خاص فکر وکړي چې 3 میلیونه انسانان یا 3.5 میلیونه انسانان چې په کور کې معتادین ولري د هغو به څه حالات وي دغه معتاد هغه څوک دی چې هغه د خپل پلار دښمن دی د خپل مور دښمن دی د خپل کور دښمن دی حتی د خپل کوروالا دښمن دی خپل پر اولاد باندې رحم نه لري د الله پاک د لوی اوامر پرېږدي لمونځ پرېږدي روژه پرېږدي زکات پرېږدي حج پرېږدي او د ده زندګي په یو داسې ځای کې سي چې هلته هېڅ امکان نه دی نه چې څوک یو ساعت پرېږدي نو دا واقعیت دی چې دا ټول د دې کې 15 روپۍ ګټه موږ ته تر ځي ګټه موږ ته نه کړو ګټه بل څوک پورې موږ ته نه ځل موږ دې معلومات کړی خو تاوان یې چا ته روان دی او تاوان یې موږ ته خپل ولس ته روان دی موږ ته خپل ولس په دغه حالات کې دی نو زه خوام په دې کې چې جناب امیرالمؤمنین صاحب حفظه الله کوم فرمان وکړي دا یو رحم پر دې ولس باندې وکړي پر دې ملت باندې وکړي او یقینا دا موږ تاسې په ډېر په لبۍ او په ډېر اخلاص باندې ولې طلبې کوي او الحمدلله تر اوسه ولې په ټول افغانستان کې ټول ولسو ولو کوم مسکینان دي که هر څومره تکلیف لري خو هیڅ چا مخالفت نه دی کړی ټول په ډېر شوق باندې دا حکم منلی دی موږ دوی به ټول کوشش کوو چې دغه حکم په ډېر ښه انداز باندې عملي کړو تطبیق کړو په دې ارتباط باندې
فرامین راغلی دی مصوبې راغلی دی هغه به تاسو ته وروسته احمدی صاحب یې ذکر کړي درته بیان وکړي خو زه دا یو خواهش تاسو د ټولو سره لرمه چې د هر چا په کور کې په پټه باندې کړی وي کښت یې کړی وي یا په ښکاره کړی وي زموږ سره دې په دې کمپاین کې همکاري وکړي اول دې په دې کې علما کرام سره همکاري وکړي زموږ سره د ساحل سپین ږیرو مشران همکاري وکړي زموږ سره دغه علاقه مجاهدینو قومندانان ولسوالان همکاري وکړي دا یوازې د مودي مقدور پر مدیریت باندې نه کنټرولېږي دا پر مدیریت باندې سرته نه رسېږي دا کار په دې کې چې د ټولو همکاري نه وي د ولس همکاري نه وي د علماو همکاري نه وي د مسؤلینو همکاري نه وي د والي صاحبو د قومندان سره همکاري نه وي د استخباراتو د رئیس سره همکاري نه وي دا یقینا یوازې زموږ اداره په سر نه سي رسولی موږ به خپل کوشش کوو خو د ټولو سره همکاري غواړو تاسو ښه معلومه ده دا د علما کرام ناست دي یو مباح شی چې د وخت امیر حکم وکړي چې دا نور بند وي او دا به نه استعمالوي هغه حرام ګرځېږي نو چې یو شی حرام وګرځېږي تاسو ته ښه معلومه ده بیا د هغه کښت د هغه پیسې د هغه استفاده بیا ټول حرام ګرځېږي نو په دې ارتباط باندې تاسو سره موږ دا خواهش لرو چې تاسو موږ سره په دې ارتباط همکاري وکړئ تاسو موږ سره په بدل کې ودرېږئ که خدای مکړه بیا هم خلکو تقرب کولی یا بیا هم پوښتنه کوله نو تاسو یقین دا باور وکړئ چې دا مجاهدین په دې مکلف دي چې بیا به دغه سړی ته ورځي هغه به نیسي کښت به خرابوي تاسو ته معلومه ده تر اوسه پورې د جلال آباد کې تقریبا د 15,000 جریبه ډېره مځکه اوس د کوکنارو سپکه شوې ده نو اوس هم کمپاینونه روان دي شروع دي په دې ارتباط باندې په ټولو ولایتونو کې موږ وګرځېدو دا اوس کې تقریبا ما ټولو ولایتونو ته سفرونه وکړه زموږ تاسو چې غټ مرکزونه دي یو جلال آباد او د کوکنارو هلمند او روزګان او کندهار د هلمند کې چې زه هر څومره وګرځېدم ما په ښکاره کښ په ټولو ولایتو کې باور یوسه کېدلې یعنې د خلکو د حکم داسې عمل کړی و په کندهار کې دغه رقم په دغه کې په فرا او په نیمروز او په هرات پورې بیا دا غزنی او د نور طرفو کې چې بیا کوکو دوه کره کې مې چار سي په هېڅ ځای کې موږ ښکاره کښت ونه لیدلې ټولو خلکو دا حکم په ډېر ښه انداز باندې منلی و او په ډېر اخلاص باندې عملي کړی و نو دلته موږ دا خواهش دی اوس موږ سره خلکو پوره همکاري کړې ده دا د خلکو همکاري د کمکاري نه وای کېداسې ډېر مشکلات نه وای نو بیا هم اضافه همکاري ستاسې غواړو تاسو وخت مو ضایع کړئ تاسو د الله اجر درکړئ تاسو د ډېرو ډېرو دنیا سره راغلي یاست موږ ته عفو وکړئ الله پاک مو په دنیا او په آخرت کې صبر ودره په آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین د ننګرهار ولایت د محترم حاجی والی صاحب امنیه قومندانۍ محترم مسؤلینو ولایتي ادارې رئیس صاحبانو د ولسوالیو محترمو مسؤلینو علما کرامو او قومي مخورو او په ستیج کې ټولو ګډونوالو ته لومړی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم غواړم چې د عالقدر امیر المؤمنین حفظه الله له خاطر شهید توکو د بندیز فرامین او د دغه معینیت د وروستیو فعالیتونو او لاسته راوړنو ګزارش ستاسو محترم حضور ته قرائت کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګڼه 450 جمیو نیټه د 1443 کال د 8/8 د افغانستان اسلامي امارت د مشرتابه مقام دفتر په هیواد کې د کوکنارو د کښت د ممنوعیت په هکله د عالقدر امیر المؤمنین حفظه الله فرمان ټولو هیوادوالو ته خبر ورکول کېږي چې د دغه فرمان د صدور د نېټې څخه وروسته په افغانستان کې د کوکنارو کښت په مطلق ډول ممنوع دی. تر دې وروسته به هیڅوک پر خپلو ځمکو باندې کوکنار نه کوي
که هر شا وکره نو کب به لمنزه ولکی او پخبله به دی شرعی چلن سره مرکی جی هم دارنگه چول هیواد که دی نشهی موانده دی طول دولو لکه شراب، هیروین، شیشه، تبدیدکا، چارس از دنور و طول نشه که اون کشیانو استعمال انتقال خرسلاو تجارت و عریدات و صادرات او دی نشهی توکو دی تولید کارخونه ممنوع دی که هر چا دی دغه فرمان دی حکمونو چخه سرغلونه وکړه دی اسلامی امارت عدلی او قضایی و قانون ته به معرفي کیږي او دی سخت مجازات سره به مخ کیږي و سلام دی اسلامی امارت مشرتابه د کورنۍ چارو وزارت د نشه یي توکو سره د مبارزې معین محترم معینیته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دا چې د عالقدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم پر بنسټ د کوکنارو کښت یو مطلق ډول منع شوی دی که چا په مټه توګه کرلې وي نو د کورنۍ چارو وزارت ته دنده سپارل کیږي چې تخلف کوونکي تر تثبیت او تحقیق وروسته ونیسي او محکمې ته یې د شرعي حکم لپاره وسپاري. موضوع تاسو ته واستول شوه. هیله ده سوابقو ته په کتو د مصوبې پورتنۍ پرېکړې په نظر کې نیولو سره د اړوندو ادارو سره په همغږۍ لازم تدابیر او اقدامات ترسره او په اړه یې د تدابیرو او آمادګۍ په هکله خپل ګزارش څومره چې زر امکان ولري د ریاست الوزرا محترم مقام ته وړاندې کړئ. همداشان د عالقدر امیر المؤمنین حفظه الله لخوا په خپل ولس باندې د شفقت او لورینې له مخې حکم کړی د فرمان خلاصه ده 455 ګڼه نیټه 444 د اومې فر اول چې د هېواد یو معدن دی د معتادینو د ټولولو په مصارفو کې مصرف کړل شي. عالقدر امیر المؤمنین په خپل ولس باندې شفقت او ترحم کړی او د هېواد یو معدن یې د دغه معتادینو پر ټولولو او تداوی باندې د مصرف حکم کړی. لاست راوړ بارم ران پالان غواړي غم د ځان د پکار پکار دی غم د هیواد غم د ځان د پکار.